دی ورکوټی کلیپ کې زیو میسج شیر کوم میسج د دې چې بچاو او دا غل وروه خدا کو زوینو او بچا بر وخت پریشان و چیرې زما د مرنه بس په زما د سلطنت وارث سو جوړی گیا او زما د مرنه بس په زما لور حفاظت سو کیا نو پگاون کې داغر ډیر دشمنان ملکونه و هغه یاره دو چیرې پرس کې کوم مل شو منو زما د ملک پاغوی هم قرضوم پیو گیا زما نور ته هم نقصان ور رسې نو هغه دا سوچ کو چیرې زده سی او کس په سلطنت کې پیدا کما چې هغه د دې زما د سلطنت وارث هم جوړ شي زما لور سره هغه واده مو گیا زما لور حفاظت تم کوي نو هغه یو آئیډیا ذہن کې رالی یو ٹیسٹ دی خلکو نه علامه تو هغه یو کس تیار ہوا بچا لور تو سلطنت نو هغه داسې کار وکړو جو تالاب یې جوړ کو هغه اعلان یې بیا په سلطنت کې وکړو چې چا د تالاب آئے غاړه دې فارې کو مطلب ورې دنګل ورته وای غاړه ووته نو زه به د لور مغه ته ورکوم او زه به د سلطنت چابیانې مغه له ورکوم یاره اوس څه بوري چې ټول را راغلی نو بس بالکل په تالاب په غاړه ولاړ چې بسار یو وایي چې زه د بچا لور هم کوم وایي زه د سلطنت هم بچا جوړیږم اچھا وہ تو کہتا نہیں کہ میں گرم چو آگے کہتے لی بٹول شاد شی یار دا بلا سو کہ دا وہ گران کار دے نو یار بس پدے کہ ددرے کال تھی سو کس چھا مت اور ڈانگل یو پھر بچہ اولو رے محل کے نہ سو یو کس رارے اور تھی بچہ سلامت یو بو بلا بچی اور ڈانگلی دیا یار بچہ پھیران چو جارے دا کم دا بلا بچی رے بس لو رے وسرا شو بدٹو دا یار اٹو شو تو دے لو حیرانو کتلی جو صبح کے لمبو وہی ہو حیران ہو جائے کہ مگر مجھ پہ اس اخرے اس پہ اخرے خوب بدا سے ہو جائے آگاہ گاڑا بولے تھا بچہ والا خوال ہو رہا گیا بچہ ہوتا کلیپنگ ہو کو مطلب دا جی اپریشیٹ ہو ایڈمائر کو تو چہرہ زبردست تھا خورا ٹٹر بہادر ہے یاد ہے کہ مگر مجھ ہوتا تھا روڑے دے گاڑا اس تو بالکل دریا قابل ہے جتنا لذت سلطنت اچھا بیان در کا مزہ والے سلطنت اچھا بیان عہدہ زمان اللہ سے ہوتی زمانہ دن بھی پکا رہا تین سر ہی پکا دی زمانہ سڑے پکا رہے چاہے مل دادی کرا کرے گا دا وای اورم ته واګه او خدای کې میسج دی میسج دا دی کنه چې مونږه لایف په کمپیوټر زون کې تیر هوا مونږه ایکشن نه لوه بس مونږه یو کامن لایف تیر هوا مونږه دا یو کس پکا دی په لایف کې چې هغه مینټوري زمونږه یا مطلب ٹیچر یا یو ٹرینر یا ایون مشر زمونږه چې هغه مونږه دا کمپیوټر زون نو باسي مونږه دی کرا کوي شهر زمونږ کم ټارګټس دي کم ګولز دي چې هغه در ته مونږ ته روزانه دی کرا کوي چې ورځ په ته کولې شو مطلب ورځم ته ورځې نه کوي دا دی کرا کوي نو ته خپل ورځانګیا اور اگر تالاب چریا مطلب سج ملی اگر مشکلات تھی اگر تو سرپیس کی تائی گاڑا داغے نہ اوڑے سونا گریٹ خلق جی دی سونا چے کامیاب خلق تھی داغوی مینٹور دی داغی کوچ دی داغی ٹرینرز دی باقی دا اگر داغی نہ مشورہ لیا اور اگر آئی گائڈ کیا تو زمان میسج دا گئے جی تا سو اوم دا سی اوکس پیدا کیا یا دا سی اوکس سر کے نے پاسے چے اگر تا سو گائڈ کیا اگر تا سو لا دغشان دی قدر کیا اور تا سو خپل کم رڈ زون نو بس ان کم رڈ زون تا او تاسو د خپل زون نو دی یا کم دا اوټ اف باکس سوچم کوي او دا خپل کم رټ زون نو دی نو تاسو به یو نوې دنیا وینئ او بیا دا څنګه چې هغه ته د بچا مهل ملو شو او لور ورته ملو شو تاسو ته بچا سو غواړې برته ملاویږي. تھینک یو ویری مچ. خو مگر مچ شرط مگر مچ پکې مس کی او ته به غاړه وړیا.